غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. موږ نن تاسو ته راغلي یو، یو خو موږ ته افسوس دی چې دلته په دې علاقه کې کوم سیلاب راغلی و او د هغې په وجه چې کوم نقصانات شوي دي، نو زموږ صوبایي حکومت خو په هغې کې پوره لګیا دی او عمران خان هم د دې جلسې نه مخکې به د سیلاب علاقې ته ځي او خلکو سره ملاویږي او انشاءالله موږ به دا کوشش کوو چې د سیلاب متاثرینو ته خپل حق ملاو شي انشاءالله تعالی. خو زه یو تصور خبرې کوم، ښه تسلۍ سره زما مشران واورئ. دا خاره ده، د پښتو خاره ده، دا د ننګ او د غیرت خاره ده، دا د ترمزو بابا جي خاره ده، دا د حاجي محمد امین خاره ده او زه به دا وایم چې زموږ ډېر اختلافات صحیح خو د باچا خان خاره ده. زه د ټول د چارسدې د مشرانو دا تپوس کوم، دا اوس چې کوم ولاړ دی کوم الیکشن کوي او زدا دعوه لري چې زه د باچا خان نسیمه، چې دا دعوه لري چې زه د باچا خان نسیم، زه د ولی خان نسیمه، زه د چارسدې د خلکو تاسو نه تپوس کوم دی د هغوی په لار روان دی؟ دی د هغوی په فلسفه روان دی؟ دی د هغوی په نقش قدم روان دی؟ دی د هغوی په سوچ باندې روان دی؟ او دا دی چې کومه ژبه استعمال کړه، دا پښتانه دا ژبه استعمالوي؟ پښتنو سره دا خوند کوي؟ او دا راته ووایي چې دا نمونه وایي چې ما اسمبلۍ ته ولېږئ، نو تاسو چې اسمبلۍ ته دا نمونه ولېږئ نو دی به تاسو هلته څه وکړي؟ دا الیکشن چې دی دا صرف د ووټ پورې نه دی، دا د دې لپاره چې آیا د پاکستانی قوم ازادي غواړي که غلامي؟ پاکستانی قوم یو آزاد قوم دی که یو غلام قوم دی؟ پاکستانی قوم په خپله خاوره خپل اختیار غواړي که د بل اختیار غواړي؟ نو دا جنګ د خپلې خاورې د خپل اختیار دی، د خپل ملک د خپل اختیار دی، ځکه چې موږ وایو چې وروره موږ غلامي نه منو، موږ غلامي ځکه موږ یو آزاد قوم یو او د آزاد قوم دپاره به تاسو خلک راپاڅئ د عمران خان سره. عمران خان څه کړي دي؟ عمران خان خو صرف دا خبره کړې ده چې absolutely not. عمران خان وایي چې افغانستان کې موږ جنګونو کې حصه‌دار شو، خو د هغې بدل کې موږ ته څه میلاو شو؟ دماکې، د هغې بدل کې بېروزګاري، زموږ پښتانه زموږ مشران د کور نه بې کوره شو، در په در او خاورې په سر شو. دا د دې جنګونو په وجه موږ نور د دې جنګونو حصه نه جوړېدل غواړو، موږ نور د دې جنګونو حصه موږ امن غواړو، خپله خاره صرف او صرف امن غواړو. په امن کې موږ ټولې دنیا کې خپل حصه کردار ادا کول غواړو، خو په جنګ کې هېچا سره ملګري نه یو. موږ امریکې ته هم دښمني نه غواړو، خو موږ ورته وبس دی. موږ نور جنګونو جوګه نه یو، موږ نور د چا ډکټیشن نشو منلی ډکټیشن، موږ غلامي نشو کولی. نو دا د چارسدې خلکو تاسو به دا ووټ د څه دپاره ورکوئ؟ د ازادۍ دپاره. د څه دپاره به دا ووټ ورکوئ؟ دا ګوره دا د څومره دا الیکشن خو زما خیال دی چې نو بیا خو پته نه لګي چې دا حکومت کله غورځېږي. د حکومت خو هم څو ورځې دي، انشاءالله زما دا امید دی چې د الیکشن نه مخکې به دا حکومت ترې کور ته به تللی انشاءالله تعالی. زما دا یقین دی دې حکومت کې څه نشته. تاسو وګورئ نن د ګرانۍ کوم حال دی، نن د بجلی بل څوک نشي ادا کولی، نن د 2 وخت روټۍ څوک نشي خوړی، نن معاشي لحاظ سره
ټوله دنیا زموږ نه رسته شوه د IMF د قرضو نه باوجود زموږ روپۍ زوال پذیر ده او ډالر کم ځای ته ورسېده او غریب سړی رس تره د چینو تباهي طرف ته روان دی نو داسې انقلاب را روان دی چې انشاءالله پاکستان نو موږ هغه پاکستان راولو چې په هغې کې به د قاعدېاعظم پاکستان وي او د مدینې چې کوم ریاست دی هغې لپاره زه خپلې خبرې خلاصوم خو زه تاسو نه یو وعده علم د 400 خلکو نه ټول به راسره لاس چتوي ټول به راسره لاس چتوي عمران خان سره ملګرتیا کوئ که نه صحیح خبره ده کلکه خبره ده د ازادۍ دپاره د غلامۍ نه د انکار دپاره به عمران خان سره ملګرتیا کوو انشاءالله تعالی ډېره مهرباني ستا علیکم